لخوا په ولس یو ځل بیا د ګرانۍ تباه کوم گزار د پټرول په قیمتونو کې شپږ روپۍ فی لیټر اضافه هاي سپیډ ډیزل شپږ او خاورو تیل او لایټ سپیډ ډیزل قیمتونو کې درې روپۍ اضافه مونږ چې سار پاسو روزانه یو نه یو بم روانې پرې وځي او د پټرول مهنګۍ د اسمان ته ورسوله مو خو ډېر امیدونه د عمران خان نه خو دې رسول ته وګوره چې راباندې ارزاني راوله جړاله دې راوسو ظالمه جړاله د پېښور ولس لخوا د پټرولیم مصنوعاتو قیمتونو زیاتېدو په اړه د سخت غم او غصې اظهار وایي تحریک انصاف لا ووټ ورکولو باندې پښېمانه یو تحریک انصاف ولس سره د دروغو وعدې کړي کوم چې د دوکې په بنیاد وې ولس به څه وخت پورې ګراني برداشت کوي کله چې د روپۍ قدر کې کمی راځي نو ګراني سیوا کېږي پاکستانی معیشت کې به ډېر زر بهتري راځي د وزیر اعظم عمران خان د تجارت مشیر عبدالرزاق داود وینا وایي ټیکس ورکولو نه بغیر ملک چلول ممکن نه دي حکومت نه اهله له وجې ملک کې د ګرانۍ طوفان راغلی د ارزانې بجلی او ګیس ورکولو دعویدار حکومت د ولس سره دوکه کړې د امروزه ژوند سیزونو ارزانولو په ځای حکومت په ګرانۍ د غریب ولس ملا ماته کړې د روپۍ په قدر کې کمی له وجې په ملک د غیر ملکي قرضو بوج نور هم سیوا شوی د پی ایم این ایل مرکزی غړي حسن اقبال په حکومت سختې نیوکې پنجاب اسمبلی ملتان په حلقہ پی پی 213 زمینی انتخاباتو کې د یو سل اته دیرش پولنګ سټیشنونو غیر حتمی او غیر سرکاري نتیجې د پی ټی آی امیدوار واسف مظهر کامیاب مقابله کې د پیپلز پارټۍ امیدوار راشد یوکم سلویخ زرا سلور سوه شپږ اتیا ووټونو سره دویم پوزیشن د پنجاب اسمبلی سوګند اغستل د 2013 ټاکنو نتیجه قبلول دي دغه وجه دا چې سوګند نه اخلم موجوده حکومت سره هیڅ پلان نشته د ملک وزیر اعظم په مفروضو او ټویټر کار جاری ساتلی حکومتونه په ټویټر یا په مفروضو نشي چلېدی موجوده قیادت د قرضو اغستو ټول پخواني ریکارډونه مات کړي د پخواني وزیر داخله چودري نثار وینا وفاقی حکومت سندتا د ترقیاتی کارونو لپاره پیسې نه ورکوي وزیر اعظم د خپلې مرضۍ کراچۍ ماسټر پلان اعلان کړی کوم چې د هغوی حق نه جوړیږي آئین کې د ګورنر او وزیر اعلی اختیارات په ډاګه دي ولې موجوده حکمرانانو آئین نه دی لوستلی د سند بلدیات وزیر سعید خنی وینا کچری د حکومت لخوا د بینظیر انکم سپورټ پروګرام نوم بدلولو کوشش وکړی شو نو سخت مزاحمت به یې کولی شي د بینظیر انکم سپورټ نوم بدلولو سوچ د کم ظرف سړي کار دی د پیپلز پارټۍ رهنما خورشید شاه وینا وایي د سلیکټډ وزیر اعظم نه د داسې قسمه کارونو توقع کیدلی شي خورشید شاه دې د خپل کارونو ته وګوري او بینظیر او ذوالفقار علي بھٹو نومونه خرڅول دې بند کړي د ادارو په تباه ہے کې د ټولو لوی کردار د خورشید شاه دی د اطلاعاتو وفاقي وزیر فواد چودھری لخوا په خورشید شاه سخت تنقید وایي خورشید شاه د کمیټۍ مشر په توګه په ادارو کې د میرټ په ځای سیاسي بھرتیا نکړي د بینظیر انکم سپورټ پروګرام نوم بدلول د حکومت لخوا د پروګرام بندولو یو سازش دی موجوده حکومت عوام دښمن پالیسی باندې روان دی حکومت د عوام دښمن پالیسو له وجې د غریب ولس ژوند د مشکلاتو سره مخ کړی د بلاول بھٹو وینا پاکستان او بھارت ترمنځ تاوتریخوالی آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوا په 4 اپریل دفاعي کمیټي ته بریفنګ ورکړي سینیٹ قائمہ کمیٹی برائے دفاع بعد جی ایچ کیو دورہ کی پارلیمنٹ یوشتنی کمیٹی کے در ٹول پارلیمانی جماعتوں نے کھڑے شامل
پېښور یونیورسټي کې د خوراک څښاک سیزونه مضر صحت په یونیورسټي کیمپس کې دننه د زیاتره کینټینو خوراک آلوده او مضر صحت دی. طلبه او طالبات په غیر صحت بخش او آلوده خوراک کولو باندې مجبوره. پښتونخوا فوډ اتھارټي وینا. پېښور سپلای روډ او ګلبهار نه تېرېدونکي نهر کې پلاستیکونه او نور ګندونه راجمع کېدو له وجې علاقه کې بدبوئی خوره. بدبوئی له وجې ولس ته په تګ راتګ کې سخت مشکلات. یو خو د صفایي عمله د غفلت مظاهره کوي، نو بل خوا لویه ذمه داري د ولس لخوا هم مخې ته راځي. ولس هر سیز د مناسب ځای ته د رسولو په ځای نهر ته غورځي. خبر خزانه پولیس سټیشن سره نږدې بمې چاودنه، دوه کسان جوبل جوبل کسانو کې یو ماشوم هم شامل. متاثره کسان روغتون ته منتقل. د اطلاعاتو مطابق بمې چاودنه د کباړ یو ګودام کې شوې. ضلع کرک په انډس هائی وے د سپینا په مقام ټرافیکي حادثه، پېښه کې دوه کسان په حق رسېدلي. د پېښې وروسته په انډس هائی وے د ټرافیک رواني معطل. پېښه کې ګڼ شمېر کسان جبل شوي هم دي. د بلوچستان سرخار کوئټه کې د نامعلوم ملزمانو لخوا ناتاره ډزې، پېښه کې دوه کسان مړه او دوه جوبل. جوبل کسان طبي امداد لپاره هسپتال ته منتقل. پولیس علاقه خپله قبضه کې اغستې او د ملزمانو لټون یې شروع کړی. د مردان ډیسټریکټ بار اسوسیشن انتخابات سرته رسېدلي. انتخاباتو کې آصف اقبال صدر او باور سید نائب صدر ټاکل شوی. صدر آصف اقبال مخالف تن ته 233 ووټونو سره ماتې ورکړې. د سوابه ډیسټریکټ بار اسوسیشن انتخابات مکمل. دانیال خان ایڈوکیټ صدر او صدر ایڈوکیټ جنرل سیکرټری منتخب. د قانون نفاذ لپاره به خپل کوشش جاری ساتو. د سوابه ډیسټریکټ بار اسوسیشن صدر دانیال خان وینا. کچھ دیر کې د گورنمنٹ ہائی اسکول سیدان د سوری لاندې د یوم والدین دستوره. دستوره کې اول، دویم او دریم پوزیشن اغستونکي طالب علمانو ته د استادانو لخوا مختلف قسمه نامونه ورکړل شوي. دستوره کې طالب علمانو لخوا خاکې هم پیش کړل شوي. سوات مالم جبا کې د ضلع انتظامیه د سوری لاندې درې ورځنۍ د واورو لوبې شروع. مقابلو کې زیاتره مقامي د سکي لوبغاړو برخه اخیستې. د لومبې ورځې خوندورې مقابلې ته کتونکي ګوته په خوله پاتې شوي. د کراچۍ ټول پلازې سره نږدې ټرافیکي پېښه، پېښه کې د ایم کیو ایم رهنما خواجه اظهار الحسن سخت جوبل. خواجه اظهار الحسن طبي امداد لپاره د کراچۍ آغا خان هسپتال ته منتقل. پېښه آغا وخت مخې ته راغلی کله چې خواجه اظهار الحسن وزیر اعظم عمران خان سره د میټینګ نه واپس راتلو. د خواجه اظهار سیټي سکین مکمل کړی شوی. اوس دغه حالت د خطرې نه بهر دی. د ایم کیو ایم پاکستان اهم رهنما فیصل سبزوانی وینا وایي، پېښه کې د خواجه اظهار درې محافظان هم جوبل شوي. دامن مشنز حفاظت لپاره د ټریننګ لوجستیک نظام بهتر کول پکار دی. دامن مشنز کارکردګۍ او شراکت دارو ترمنځ پتاون اجلاس پاکستان، چین، انډونیشیا او مصر لپاره بلل شوی. اقوام متحده کې د پاکستان مستقل مندوبې منی حلودی وینا وایي، پاکستان په اقوام متحده دامن مشنز محفوظ جوړولو زور اچولی. د بھارت جنگی جہاز مگو وشتم د پرواز په وخت حادثې ښکار کېدو وروسته تباه. د جہاز پایلټ محفوظ. د بھارت ایئر فورس جنگی جہاز مگو وشتم د معمول په مشن روانو چې سروهی سره نږدې د فنی خرابۍ له وجې تباه شوی. د بھارتی میډیا وینا. او امریکا کې د ټاپ یونیورسټیانو کې سفارش او پرشوت داخلو نه پس برطانیا کې لوی سکینډل مخې ته راغلی. چیٹنگ ویب سائٹس پر ذریعہ برطانیہ کے پی ایچ ڈی مقالے اغستو سکینڈل خلق حیران کری.
ملکی آنلاین د پی ایچ ڈی مقالې د 1,000,000 روپو نه تر 1,100,000 روپو پورې خرڅوي. د برتانیا اخبار داوه.